وطن نمزے وطن والو وطن گران دے ہر سو کروان دے ولی ولی خپا ہر زوان. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. دا اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ ته راغلیو چې کم مسافر دی هغه سره مونږ خبرې کوو, چې کم زی چې کم راځي هغه سره مونږ معلومات کوو, چې کم دا دلته سوشل ورکران دی سو کم پیسې ته غواړي آیا په کم نیت دوی رالیږي دو ته پته لګي چې راځه مونږ خپلې پیسې حقدار ته ورسېدې آیا هغه رسېدلې یا نه مونږ سره. السلام علیکم. سرتاج جنی کم زین راغلی سعودی عرب جدینا مسافری څنګه وا؟ شکر دے الحمدللہ خدا گزارا تیری سمرا ٹائم من تیر کو یہ زما تقریبا جی تقریبا شپگی شو وش میش ته مو شو شپگی شو وش میش ته او سمې سوسې چې را راغلی پاکستان تا خوشحالی سمرا چې زی بیا سمرا خوشحالی او چې راځي سمرې نو د خوشحالی دراتلو هوا ساعت نشته چې لکه موږ سمرا وای زمون نه مسافر سړی خو بیا د قدرتلو خوشحالي چې دا کور ته واپس راځي او د دینه بل له باټه خوشحالي نه او د غم د چې ده نو چې کله د ورځی را نږدې کیږي نه دا غنه بل غم دا غنه چې واپس زی دا غنه بل غم ده نه د بچی د د مور شي او له کور هغه خپل د کور هغه یادګار هغه واړه بچی هغه بیا مخه ترا یادېږي کله چې د اکثر راځي نه د بچو نه پټیږي پراتلو پټیم کې پپٹ راضی او چې کله راضی بس بیا خاصم خوشحالی بچیم راضی خپلم راضی ټول ته مخه ترا خوشی مبارکي ورکي بالکل او خدا خبر ایئرپورټ ته تاسو پتر چې دا خلک پسې گاڑی مرا ولی خوشاله بچی پسې بیا را ولی خودتلو په ټیم کې بچو نه پټیږي دراتلو په ټیم کې پسې بچی را ولی زمون چې کم دا ویډیو غانې تاسو ول دا ګوره دا سوشل ورکران چې کم دي دا مسافر نه چې را پیسې را ولېږي یال تک چې کم واقع شوی تاسو نه غواړي تاسو هغه بارا کې څه محسوس هوي څه وای یاره ما خپل ځان نه د دې ساده پور دې سه چرته نه درا لګلی خپل ځان او دغه دغه تنشته خو ډیر خلک مې دې سه په دې سوشل میډیا باندې دلی چې هغه را ولېږي بیا دا هغه خپل کم خلک چي او هغه ته ملاو نشي نہ لگی چھتا وہ خیا نور دا خبر دا زب خپل جیب کی کی دی او کم حق شے چھی اغا اقدار تہ نہ ملاوی گی سمے سی سب پیغام دے نو زما پیغام دا غره چھی یارہ داری دی کم خلق ل چھی دی مسافر ر علی گلی دے چا پنم باندې نو دا دا سوشل میڈیا دی ول خدای دا پارا دا شے دی نکئی او دا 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 خبر دا خنزیر وخی دی خپل جیب کی نک دی دا دا خنزیر وخی خوراک دی دا غریب سڑی پیسہ خوراک کاغا پہ حکومت کی شو کاغا سوشل میڈیا والا شو کاغا جرنلسٹ عام میڈیا والا شو ڈیرا مننا علام پہ خیر بوز اخبل کورتا علام سفر خکا. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. استاد سنم زمانم ساجد دی جی دا کم زی دا پر دیر سیدن کے مجی روانے کراغلی روانے مجی روانے دا سیم پہ راستا زما دوے ما پیرا دی جی حال تا سمرا ٹیم تھیرے سمرا ٹیم بات زی بس هلته تقریبا کال یو نیم کال اخری دو کال یا دو نیم کال تیرو بس بیا د څلور میاشتې پنځه میاشتې بس اخری شپږ میاشتې په چټۍ راځو بیا زور زو دلته څه کارونه نشته پاکستان کې کارونه چې دلته ورو موږ دومره وګدي مسافریا نه چرته کوله خو بس د پاکستان حالات داسې دي چې مجدوریا نه دغه پکې نشته په دغه وجه موږ مجبورای نه مسافریا نه کوم هلته کم مسافر چې زمونږ دا چینل والا چې کوم ویډیوګانې دا مسافر تا چی یارا جڑا فریاد کئی پیسے را ولے گا مسافر او دا او کا وغه او کا څه تاسو څه محسوس او یا ګوره یل دکی کنه ګوره چا تاسو چا تلی گلی زم کم چینل والا چی یار جی من خو ویډیو غن ستا سو ډیر زیاته ګورو دا زم د پښتنو لپاره دا یو فخر خبره ده پښتنو د سه خلک هم شته چې پښتنو د مسافر لپاره आवाज او چته دغه کین ستا سو ډیر مننه کوم او جی ورې نه پیسې موږ ډېر هم خلکو ته رالیږلي نه نور هم خلک رالیږي خو بس اصل مسله پکې داده چې باید دلته صحیح ځای کې نه استعمالیږي بس څوک بې مثال کې نشو پکې کوي څوک بې یار زیناګانو کې دغه کوي بس لږه صحیح کس کم مستحق خاردان چې غریبان چې باید هغو ته رسي نه بس دغه وجه ده. څه میسیج دی څه پیغام دی آخر کې تاسو
پیغام او میسج خو زمنګ دار چې بای الله پاک دې زمنګ په مګ باندې رحم وکړي چې بس کارونه روزګارونه به شروع شي چې بس موږ دې مسافر یو نه په قالاره کې نو په خپل وطن کې بس په خپل وطن کې چې 15 یا 10 روپۍ ګټي او خپل کور تخپل بچو له شپې لزی بس دې نور غټه خبره د خوشاله خبر نشه الله زمنګ په مرکز رحم وکړي الله دې په خیر تاسو بوزي او الله دې سفر خ کی او الله دې خپل وطن نصیب تاسو وکړي ډېر مننه خوشاله آباد امين کې امين ډېر مننه تاسو نو کوم الله مقدر وکړي الله عزت وکړي مهرباني جی السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم جی زمانو عبد الرحمن کم زی تروانه خیر سعودي عرب ته سمرا ټیم باد زی تقریبا تاسو دا کرو نمبرو نه مسلې دي کې لګ لیټ شلو او سوات نه میاشتې پس روان یو ال دسه جواب دی تاسو څه کار دی مونږ ډرایوینګ کول ته فرست ټیم دی کا مخکې جی زو راځو سو وای یار د سره روان دي سزي سوای دی بارا کې تاسو دا خو چې تاسو په خپلم لیدلې شي دلته په زورونو خلک زی او په زورونو خلک راځي جی او البته دلته که ګورئ نو صدا یورپ ته ځي څوک ایشیا ملکونو ته ځي څوک څنګه څوک څنګه خو مطلب هغه خلک ځي مجبور زموږ غوندې خلک دي چې څوک مزدورۍ لځي څه میسیج دی څه پیغام دی نو میسیج دا دی الله خو دې پهلا زموږ په دې وطن کې دغه گرانی او دغه مشکلات حل کی چې یاره زموږ بهر ته هیڅ ضرورت رانه شي او نه الته کې لاړ شو بس په دې خپل وطن باندې چې یاره دلته خبره چې 700-800 روپۍ ګټو بس هم دلته کې پاتې دا بهتره نه کم زمونږ دا ویډیو گانې تاسو ګورئ هلته کې سوشل ورکرانو والا یاره تاسو نه هغه پیسې کم چې غواړي د مسافرو په باره کې خپل جستا سو کم یو پیج دی یا ستا سو کم چینل دی مون جان نیوز والا یو جان افیشل والا او جستا سو ویډیو گانې زه ګورم او دا سه ډیر نورم دی ګورو را ګوریا البته سوک د مسافر تا دغه کې اوس که تاسو کې خپه نشي او د غریبانو په نوم باندې د مازورو په نوم باندې د هسپتال په نوم باندې د سک قسم قسم په بهانو باندې پیسې او تمن غزل تر علی ګلیم دی او بیا مور تر علی ګو او البته غا داسې مونږ مستحق سره ونی دي چې هغه ته ملو شي وي او کملاو شي جن په کیمرا یو څه شو کی ور کی بل څه پوي شي تر څه پورې زمونږ ډیر ملګرو داسې لګری دي خو چرته داسې اونه ویل شو چې را دي احمد دون را لګری دي او محمد دون را لګری دي او دا دی پلانې دا والا شولې ملم په خیر پاکستانیانو ته یا مسافر ہوتا یا چې کم نه مونږه کیمرې والا ټول ملک ته د خدای په کې امن راولي خو خاص کرم تاسو ته دا پیغام دی کنه چې دا غریبانو پیسې مخ لري خپانه شروع کی ډیر مننه ژوند مو غوړو خوشاله